الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد زمان شاشو خبرة ده خبر غزاكي و تير درس كده وجه نبي كريم عليه الصلاة والسلام ده جنگ قماندان علي بن أبي طالب وطاكو وغلي جندل آسكي ورکڑا او دې ورته ویلې چې اول دې خلکو له دعوت ورکه لأن يهدي الله بك رجلا واحدا چې ستا په وجه باندې الله یو سړي له هدایت وکړي دا د سلو کافرانو نه بهتر دی چې دوی ووژنې. یو سلو خان چې د الله په نامه یې صدقه کړي. علي شب چې کله لاړو نو په خیبر کې یو اته قلاګانې وې. اولنۍ قلا له ورغې حسن ناعمه شپاغی کی اولی قمندان و مرحب پنامه باندی علی شب دعوت ورگی شی ایمان راوڑا آمین اغور تولی ایمان ایمان سکی میدان دی جنگ لراشی شی بلی میدان سر معلوم کو زمان مقابله بسو کی نو عامر از لنها وروتی و او اغی شیرونی بیلی و لقد علمت خیبر انی مرحبا خیبر علاقہ پویږي وجه زه مرحبا ما مسلح اصله ولې ما بجګړه کې جو خصوصي تجربه لرم دشمن سره جلان دی وسم لوګړ وړو مې دی وسم عامر شه ورته ویلې زه ماخه انسان مې جنم عامر دی وشکل میدان د جنگ نور داخل شم دا کھړې دی خلکو لا ماته هم چې څومره خوي خاتون اول نه کله چې میدان کې لاندې وته نه یو بل باندې گزارو کې دي چې د تور وړو چې به دشمني گزار کو نو ایست د تور بده باندې راوګرځي دا شي زخمی شو به شهید مجاهدینو ویل چې دغه خپل ځان په خپل وژلو رسول الله ډېر توصیف وکي وی ویل چې په عربو کې د کارنامه شانه دا کړي لکه عامر شو کړه بیا ورته علی شه میدان لو ودو او دوی ورته ویل چې ان الذی تمتنی امی حیدرا کلیش غابتین کرے هل منظرې ویزم اقه سړی ما چې حیدری نوم لرم او د دش زمرې ما ډیر بد او ران شکل لرم او هر سړی له پوره پیمانه ورکوم چې گزارې پوګن اول گزار سره دشمن اول او ایسه غې مردار کی داغه تر زو یاسر وروته هغه دا خبر وکړل دی خو زبیر صلی الله علیه وروته د رسول الله تر ورځې صفیه ورته ویلو چې دا منو ورشي خدای الله نبی معجزتن ویل چې میدان بدا غټي او دشمن بلندکیږي زبیر شب هغه قطر کې وی وجلو مجاهدون من فخر راغی تقریبا دوی میں شدی غزا اخسری دی رسول الله دعا وکړه شي الله زما دې ملګرو لا غنیمتونه ورکا فتح ورکا او دشي قلاګان ورکا چې پای کی واز دی سعد بن معاذ قال لرا لاند کړه چې بده کې ډېر آبادین وي ډېر مالداري خلاد زبیر ډېر اگیر کړه د غره په سر باندې وګر شي پرتی چینی کاری زونه و یو یهودی رسول الله علیه و آله شهید الله نبی کدا خلک ته و مش محاصره کی زره اوځ نه و دلته بت اس ایثار شو د ملګری بری تنگ شي او په پیبند کا چوب په پیبند کړي اغه را بار شو ته د بل خاله دین اور سبب قلعد او بی چې پاږي کې ابو د جان رو وته دوه کسانه به دشمنانو کې اوجل قوی فالوانانا او قلعه نزاره چې بده کې سخت کوي جګړه وشوه تر دې پرې چې مجاهدینو ماته دشمن لور کړه رسول الله تقریر دې ملګرو لور کړه یې ودا خبره وکړه چې دا پردې زنانه دا اشاره مناسب نه دي چې خپل ابو باندې پردې پسل خړو کی دویم چې دا غیر رسول استبراد رحم نه شي منا مرش پینې راغله او دریم اسنه بني استعمالي او خان چې اسنه زړه کې به برته تقسیم کې بیت المال لا او ګوردام یې ساتي چې هیڅ یو شی هیڅ څوک حق نه لري چې هغه استعمال کی صحابی رغه ویل یا رسول الله ما خو دوه تسمی اخستلی دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل د اخرت تسمو د ور تسمو اوس انتظار کوا دین ورسره د دشمنان په دې بل تر باندې وا وخت چې په غزه کې درې لوی قصرونه او قصر د قاموس او قصر الوتیحه او سلالم په دې قصر قاموس کې هغه انسانانو کم چې د خیبر د مدینه منورین راغلي و د حوی ابن اخطب خاندان سخت جګړه په دې کې وشوه اخر دغه مشر کې نه ابن ربی ویلې یا رسول الله مه ته دوړ جوړ کړ رسول الله وی سیدا دلیل په دې باندې چې دا جنگ پیغمبر مجبورتن کو
دلہ نبی ورته سو خبر وکړي او دا چې تاسو بزئی دویم څو زنانه ماشومان وغیرہ دا معاف دریم دی یو با دی یو ته بار په اندازه باندې تاسو سره د سامان اجازه ست شوی سي خزانی به ار سره وړي دو چونګي د ستر سره دفن کړي او رسول الله ورته ستر سره وړي ونشتا وي د ابن اختبا خزانه یو ټوله په دې جنگ کې ولګي د جنگ خزانه کار نه دا خو ټوکی نه دی جګړه دا رسول الله ورته ویل مان زه تو وخت کمو یو یهودی د الله نبی له ویل شه رسول الله په دې ځکه بدا سر ما زګر ګرځي دونو هغه چې وس پړلو په هغه ځکه کې نیمای سر زر و وی نور انکار وکړي زما سره نشته زبیر رضی الله عنه چې شل سزا ورکا دی غنه ورسه محمد بن مسلمه له ویل شه د او وجنه ذکر هغه ورور محمود ابن مسلمه دی وجلو په اوله جګړه کې دی غنه ورسته به نبی کریم علیه الصلاه والسلام له زنانه ډوډۍ ورکړه زینب بنت الحارث د سلام ابن مشکم زنانه و چې د يهودي عالم په دې کې زهره شولې و د الله نبی شکل هغه خوړه نو دې زهره ورته ویلې دی هغه ورته ویلې چې رسول الله په من کې زهره دې دغه معجزه و د الله نبی زنانه طرف له شدا ولي و ما ویلې کته بادشاہ مړ بشو کې نبی الله تعالی اطلاع درکې به ډېر کجوري په دې کې پاتې شو نبی کریم علیه الصلاه والسلام له يهودي ویلې چې تاسو ساتل نه شي موږ له پرې دی بالنصف هغه سید زموږ د ملګری په جګړه کې بوخ دی عبد الله بن رواحه له ویره جدا تخمینا حساب وا او به در رسول الله په وخت کې موسید له ابو بکر په وخت کې عمر بن خطاب ورته جزین اورا ځکه د عمر شه په وخت کې دوی ورانه شروع کی عبد الله بن عمر دمر سخ ولا وجد له سنب کې بالکل به ماته کړي وي صحابه به وجل عمر شه په تور کې جزین يهود ورته ویل پیغمبر من کړی کو ته مونږه شړی ته خپل پیغمبر نه خلاف کې ولی تعالی پیغمبر نو ویل چې ته به بوخه باندې سورې وزيبا تقریبا شپږ در سو ایسی غنیمتونه و اتل سو ایسی رسول الله بیت المال لپاره کې و او په دې کې 10 وشه سواران چې دوله سو ایدوله دوله ورکړو دا دوله سو ملګرو باندې تقسیم کړو دین ورستا چې کله علی بن ابي طالب راغی په دې میدان کې جګړه دپن کړو ککه جنده ککه کړه یو يهودي ورته راغی ځکه د جګ قومندان علی شهبو ورته چې مسموک نوم دې سره هغه ورته انا علي یو زما نوم شری علي بن ابي طالب دی نو دوه خبره ورته وکړلې یوه دا ورته ویل لقد علوتم وما انزل على موسى و تاسو بنن میدان وړي او زموږ دي قسمي په هغه کتاب باندې چې کوم په موسی نازل شوی تورات دا څنګه په دې تورات کې ورته دا خبره لیکلې و په دې انجیل کې چې يهود بو دوه کړ دي ذبح کیږي یو په مدینه کې او بل په خیبر کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام په مدینه کې په دې باندې امر کې باندې قریزه باندې تقریبا په صلحو کسانه به حلال کړه دویم په دې ځای کې وکړل شي باندې غفانو د خاندان دوی راوتلو او دغه مشرو عینه ابن حسن نو حارث ابن عوف ورته ویلي وی ګوره دا جګړه مکه وا چې دا راشه په دې جګړه کې رسول الله میدان وړي او تاسو ټول ګوره ماته خورای وی دا تاسو وای دا د انسانو شکل به تقریر وکي اېده پتا اېد کې بلل زره فوجانو اصله او نجیر شو چته نه ولي او شوم میدان د جنگ لره غلي او نن جګړه کوو رسول الله ویله هو الاحمق المطاع هغه قمقل دې خلک خبره مني وابن هشام ولي حارس لا چوجه سلام وي والله قسم بالله ما د سلام ابن مشکم نه خبر اوریدل دا مشکم نه چې يهود به بدیجه کې ماته خوري د ویل چې سلام ابن مشکم دا خبر تعالی کې دا په خپل جګړه کې اختلې یو قوم له شمع په ماته خور بل قران خط کې پروت دی وی ویل بس دغه خبره کړه دا زد دی زد دلیل به دی باندې چې يهودین سخ زد دی او سوچ لري چې انا ست نه اوري هغه دغه ماته خوري دا به جګړه کې زخمی شو دغه نور څه به دا مردار شو او دویم د علی په دینم کې وشتواله ده نیک پاله ونی ولو او نیک پال دا من کلمۃ صالحه یسمعها الرجل الصالح یا کلمۃ الحسنه یسمعها الرجل الصالح نیک کلمه چې انسان واوري اما خو چې دې به ماته وخړه دوی مې پیغه بګیدا او شوا یو باندې شي په محمد رسول الله باندې ایمان راوړ او ویل لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه طیبه ویلې وی ویلې شي اې الله نبی ما خو پتا باندې ایمان راوړ خو پیغه دارا شي دې مکی دو مشرکانو ګډي بزیز ما سره دې ما بر سره ولي کدا چرته ارته زور ولم زما په ایمان باندې دو خبر شنو ما وجنی او کني ورولم نو په دې وخت کې دا خیانت راځي په امانت دي سره وشي کیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویلي
وګړه خوشګه چې کله ګړه خوشګړه د مکه پرې طرف باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاور راوخه سعودي مخې له شو روشن لا دا ګړه د شي روانه وي او کوم کلا وو د کوم جنه دره وسته امقه سره ور داخل شو تا په دا ګمان کو چې ورسه بشش پنکیا ور روان دي د پیغمبر علیه السلام او جزوا دیم ته دا خبره معلومه شو چې غیر مسلمان مال اخسل دا حرام الا بالجهاد مگر په جهاد کې سړی چې د مال اخلي غو بجیش اې دی وجنه شکم خلک دا غو نه غلا کوي اگر که بدی ملکی او که بل ملکی دا ناروا دا زکه موږ له اسلام دا تربیت راکړه چې د دشمن د مال تاسو حلال دی هغه په جهاد په جګړه غلا ملا اسلام موږ له شرط نه کوي غلا د اچا نه جایز نه چې سړی وچی دا ناروا دا مغیره رسول الله د قشنه غمال راوړې د بری مالکونه چې ډیر لس کسان وجلیو مخکې سیرت درس دا ویل شو رسول الله ورته ویلې وستا ایمان قبول دی خدای مال زنه قبول ومبرته دا ورکا اورو ابن مسعود چې خبره به وکړه دی خپل راړه مان په هیڅ یو طریقه باندې اسلام له دا خبره نه کوي چې تاسو دشمن سره خیانت وکړي سوا د جنگ الحرب خدعه او کې وسړي وګړي چې زره کافر د امر واخلم د غیر پر کټ طریقه موږ له جهاد خو دلته چې هغه غنیمت ته دا په ټول مالونه کې بهترین مال لې درې مپې ښا یو بل باندې شپې وخت کې ایمان راوړو کریمه شهادت ویلې چې لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام په دې غنیمت کې دره برخه وټا کله چې دا برخه سلواله د ویل یا رسول الله ما په دینیت باندې ایمان نه دره وړه چې پر خپل ایمان باندې دخل کو نه غنیمتونه وغيرها اصول کوم بلکې ما د الله تعالی سره فار ایمان را وړه دي کې اشاره ودیلا چې زموږ اوسه سره محمد رسول الله مجاهدین دی غو ټول نظر په جنت او آخرت زموږ د الله پر رسم باندې چې الله څنګه راځي جنت موږ له څنګه ملو شي ودا مولنا مولنا زنا اخلم ما ده الله در سره پر ایمان راوړ او تقل انا فتق ایمان من جنت غواړم نن ان شاء الله دې درس کې مرشی د جنت د اصول د پر ایمان شرطه مانځه کې عاجزي شرطه د فرش حفاظت شرطه او د قشانه به زم مجلس نه کې نسل د واده پابندي د امانت لحاظه د مانځه حفاظت خلق له خیر ورکول شکل دې جوړول چې سړی سړی تعالی وګوري سړی الله راځي د قران او سنت قانون لاندې ژوند مسلمانانو باندې بدنامه نه لګول او د قشنه مسلمانانو ما بین کې جدایی نه راوستل د مصیبت په وخت کې صبر د نعمت په وخت کې شکریا د مسلمانانو په ژوند کې استامینا د ګوندی حقوق چې وسړي ماشي یو دروغ نه وای پاک دامن انسان د اهل عیال لپاره د حلال رزق کوشش په معاملې کې نرمي کول امر بالمعروف او نهي عن المنکر او د قشنه یو پرېوته انسان اگر او چتول یو بیکار انسان له کار پیدا کول او د خپل شر د خلکو نه بندول دعا او مجاهده څلورم په کې دا وشو یو بل سړي ایمان راوړ د حجاج په نامه وی ویل اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله قوي کوم بدی خبر باندې چې نشته حقدار د بندګۍ شوا د رب العالمین او بدی خبر باندې قوي کوم چې محمد د الله بندري عليه الصلاه والسلام او د قشند الله استاد اې د په مکه مکرمه کې په باز خلکو باندې قرضونه و نبی کریم علیه السلام له ویل شي رسول الله ما دلته ایمان راوړو اوس که پات کې کما انت به قرضونه دیو که انت ورزم اخلص ما سره جګړه کوي ما وژني کزه چرته مکه نه ور داخل شم څه کمې زیته په دې خبره کې کوم څه ممانعت خونه بنې رشته دروغ رسول الله ورته چې بنې کې اس خبره پتا باندې نشه ځکه الحرب خدعه جنگ چې دې دا دوکا دا پیخه به یو رقم ته د بشر د حال نه ذکر کا وکړه چې اوجاج راغی مکیلا او په دې مقام کې د مکی مشرکانو ته پښتنه وکړه چې خیبر کې د محمد او د يهودو په مابین کې جګړه او څه صورت حال و ټول عرب او قریش د راجه مشور ورته وی ویلې چې ناشنا کاروش وې څنګه وې د رسول الله چې څومره قوا وي هغه ټول ماتي و خړه او محمد صلی الله علیه وسلم يهودو دشګر کې وینه وې وکیږي بس یهود دا خبر او چې دا مونږ په خبر کې نه ادامه مونږ دا مکیله وړو او د مکی د دې عام حضر پوړانې باندې اسم نه دا ادامه وو وجنی وې دا خبره چې کله وکړه نو په دې مکی مو شکانو باندې د څه خوشحالي را لاله چې د خوشحالي د وجنې چې ټوپونه وال پر میدان عباس صاحب خپش مسلمانان کله خپشي زکه دوه کیسه مره پورونه خلې پیش کې څوک زدو نه خيږي دوس انسان هغه خپش او دشمن چې هغه خوشاله شه د دې وجنې دین د اسلام مونږ دا خبره کوي اې د ایمان والو شکل فاسق انسان تاسو له خبر راوړو فتبینو تحقیق وکي تحقیق وکړ دی عباس ابن خپش د رسول الله کاکا زکه د مخه اسلام سره مینه محبت او ایمان راوړو خو لیکن مرشه به خاره کې بدل کی
د شپې د حجاج د کول راغ دروازه ټک ټکړه او دا خبره ورته وکړه چې اشنا څه صورت حال ده ته ډېر خراب را پور منګل پېش چې د محمد قوا او ماته خړل دا قیدیر سبا دلته ادامي کې بل اورس غور دی ویلې وی ما ایمان راوړې ایمان او رسول الله مې ویلو چې به خلکو باندې مې قرض دروغ مروغ ویلې شم کنه شم ویلې شو وی وایا په خیبر کې کارګزاري طالب بیان کم څومره یوه چې هغه ټول ماته او خړې د اتقلاګانې دا ټول دني ویلې بلې سرونه او حتی د دې بادشاہ اغلور د حیی ابن اخطب صفیا د کینانه ابن ربی اغه زنانا اغه محمد صلی الله علیه وسلم په نکاح کړه خو ما ورته ویل چې به دروغ وایم دونه به عمل رو باسم ویم دې خبره ده بیاو خو عباس ویل ته به دا راپور د خلکو له پیش کې درې ورځې روستا د څه نشم په چا باندې ګډ وډ نه کی وی چې کله سبا شون حجاج راغی د ټولو خلکو له ویلې چې لکه په تاسو باندې اسما مال دې پیسې دې اغه مال را وصول کړي تر سو پوری په مدینه منو په خیبر کې د محمد صلی الله علیه وسلم په مال باندې يهودو یو قسم ته لیلام لګولې چې هغه ځان ارزان ارزان عالم زر زر ارزه پیسې ورکړې قرض ورکناس کې لاړو سړی وو چې کله درې مورشوا نو عباس رضی الله عنه ډېر مزیدار کپڑا او جامه واغوستا او امسې ځان سره راواغوستا او خوشبو یې نه لګولې او په مطب کې طواف کې د مکی مشرکان ورته عباس څه خیال لې چې دې ګرم مصیبت کې ځان ډېر ډولې جوړ کړې سبانه بل سبانه وراره د ترجه او غي دامي کې محمد عليه السلام قواوی دغه ټوله وجلې شي ودی او ته د خوشاله نه کېسته جامع غوندې وم سره سره د خوشبین دی لګولې توافونه کوي وي وکې دی خبره بل رقم تر وې څنګه وې په خیبر کې د محمد قواو میدان وړې دی او حتی د غوي د مشر هغه کز چې د اغاز مولاره په نکاح کړی دا یو دم پرې دشمنانو باندې خو بتلې شو چې اول یو رقم را فور دشمن تر لاسه کی او به خبره بالعکس نه دا بسړي باندې ډېر بد اثر لري ويم دسنه وی آو ودا خبره تعالی چا وکړه وی مال حجاج وکړه ودا الله دشمن زمونږ دشمن ته کومه غلط را پور راکی خو هغه چون کلاړو بنځم مثلا په دې کې دا وشو نبی کریم علیه الصلاه والسلام غنیمتونه تقسیم اول چې په دې کې تقریبا او تقریبا شپږ درې سو ایسي خو تقسیم شوي اتل ایسي سو ایسي بیت المال له حساب کړي او 200 شاسواران وبکي تقریبا او تقریبا چې په دې کې نیمای دوله ورکړه پاتې شو د نیمای د په نور مجاهدونو باندې تقسیم کړي زرب کې صرف توري نیول شوی وي زر او سلور صوب کې نه زی 500 صوب کې دا لندی وی دی وشتلو والا او په دې کې ډېر ټینګونه توپونه نیول شوی و سلوی زرا کجوري په کې نیول شوی وي هغه وخت کجوري د شوله کا بس او ګاړې په دې وخت کې شي دا نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې ملګرو باندې تقسیم ولا او کجوري ډېر قیمتي شی دی ځکه امیشه دا اور وخت دی دا میوه غیره موجوده وي شپګم په خپګه دا وشو چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام له کمی زنانه زهر ورکړی و زینب بنت الحارث چې هغه د سلام ابن مشکمه خزوا د يهودي یو غټ عالم نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله دا زهر وخوړه نبی به بعد دغه نه پته باندې به اثر مکو ار کال او زموږ نبی چې هغه شهید شوی حکمن په میدان د جنگ کې موږ به دا شهید نشو دغه ډیره وجې دی یو وجې دا چې د يهودو سره قرباني خنشي دویم د خلکو په څلکه دا وهم پیدا نشي چې محمد صلی الله علیه وسلم ژوندې وي کې دي چې پر اسلام کې بنورم ډیر احکامات راغلي وي خو چون کې دا لاړو څه دین د اسلام ناقص پاتې شو او دریم ناشنا وجدار ادم مسلمانانو ژوند په ټک د خفغان نبی شي وي محمد صلی الله علیه وسلم چې کله په ډګر کې شهید شي هیڅ څوک پاتې نشي د خلکو ژوند په پړک بل شي دومره مینه وسره د خلکو دا دا خدای رسول الله مینه د يهودو نه سوړی ګډ وډ کړه دا هغه اولاد او دا هغه پوجینو وی چې کله دا مسله وکړه نو په دې کې یو صحابي او بشر په نام هغه شهید شي دری زهر د وجی نبی کریم علیه الصلاه والسلام تاسو نن راغوتو چې ولی و ما ورته و ما ویلې کته چرتا بادشاہ وې ته به ختم شي خو کته چرتا نبی الله تعالی وحی درکې و ما خو معاف کړي رحیق المختوم ذلك لی خو چون کې په دې مقام کې دا به شرس موږ ملګری سره زهر د وجی نه شهید شو ایسی هغه سره به هو شلا و ما پکې به دا وشوا دحیه الکلبی د نبی کریم علیه الصلاه والسلام وزیر خارجه و دا راغې دا به بار د خاتون لګلو لګلو ډېر کیسه صحابي و روم لم دال غلو هر قلب اچالا جبريل عليه الصلاه والسلام بشكل راتلو امشه ده بشكل وي ويلي يا رسول الله مال وخذ بكار ده وينزا پد خبر کي خوري روينز تاسو ويل ديو بك مال راکا جناب ربي كريم عليه الصلاه والسلام ورتو ويلي يا دحيا ورشا او پدي زنانو کي وگر ده شيخ مزنان ده خوا خاصوا دا ده نر بشم شكل بيرا گټ شو راغي گرجيدو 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 پس سفير الله نه باندې گوتي کي يو دقز ما بكار ده دا دحيا ابن اخطب لو لو او دا قشن د کینانه ابن ربی خزر صحابه کرام چې کله خبر شو چې ده تل کربی خو هغه کله ځان لا واخصه دغه ټول صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله ویه به دا کله ته خپل اخلي
او یا بده شي چې دا ازادي کی دل نشه پاتې کیږي. وجد هذا نبی کریم علیه السلام له قناعت ورکی ودا د بادشاہ لور د حیی ابن اختب او د قشان د بل بادشاہ په نکاح کې نشه کنه ابن ربیعه نن کې دي شړي سره د په نکاح کې پاتې شونه دا ژوند تیر ول بدیره ګرانش ځکه دا اوچت منصب زنانه رسول الله شپدي خبره باندې پوه شو بالکل سیدا د حیی ویلی وزوانه چرته بل زنانه باندې ګوت کیره دا پرېدا نبی کریم علیه السلام ایسته به دا په نکاح کړه او طریقې دا وا رسول الله تی متاثر زکه شو شکل د اسلام دعوت ورکه د ټکه ایمان راوړو چون شری په کېونه کړه وی ویل لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله. نبی کریم علیه السلام باندې ډېر کې وسره دومره مینه پیدا شو چې د الله تعالی سره پر آزاد کړو دغه نور سه ایسته به دا په نکاح باندې واخسته دي د ایمان ولې سره راوړو ا دې ډېر وځه ولې مو ذکر کړی دی یو وجه دا چې کله رسول الله مدینه منوره راغی نو په دې مقام کې د هغه اوازه خوره شو چې د مکې نه یو سړی راغلی واغه د نبوت داوه کړی نوم یې محمد ابن عبدالله دی. سفیر زلن ها فرمای وی حیی ابن اختب چې زما پلار دی او کاکا مې دې تر مې ما سره ډېر مینه کولو دی پلار مې چې کله به بار لتلو هم زما سره به مینه کولو چې د هغې ځنه به راتلو هم د پلار به ما سره مینه کوله. یو ورځ به سهار وختي ووته د رسول الله د تحقیق دپاره ماخام نا وخت راله سفیر زلن ها فرمای وی زه ورته مخې را ورلم اقه مینه پلار ما سره دشي ونه کړه ستړی وو وډړې شو والا وېزما دې تر ورته ویلې ایا دا ما قصړې دې تورات کې شي دې چې دا محمد دې د اخر زمانه نبی وی دې پلار مرته سره خو دا شي هاو دا ما قصړې دې وی دې تر مرته ویلې چې کیږي بس ایمان پر اوړ کني راوړو وی والله عداوته ما شئتو تر څو پورې چې شو باندې هم سيدي محمد سره دښمنی کوو. وېزما په دې سره کې دا خبر را ده نه شو چې قسم په الله دا محمد الله حق نبی دی ادی وجن ودا اس ما پدې ځړ کې رانه وتی وا چې کله مې تولې دې وښه در باندې ایمان راوړو دلیل له پدې باندې چې خلک په ضد کې ودرېږي سړې به اس له حق نه محروم شي د حق د پرې خدای د پاره سروي خو علماء ذکر کړی دی یو زدا کله کله دا ناکار مشران دم نشوي د پاره غم شي وکې ایمان دراوړو ګور د شه ریکو وښنم دی ناکار مولا د عوامو په دې ځړ کې باندې ښه انابت قران او سنت لبل به کوي خدک مولا سړي رجګنټ پرې دماغ کې ورته دا خرابې بشکاری ورته نه کوي چې ګور تا خبره ونه مانی دا حدیث موږ د مستک نه خلاف دی دا آیات سره موږ ټکر دی دا د څه خبره ده دا خبره ده دا منسوخ دی دا پلانې اکثره خلک چې دوی د حق نه الله محروم کړي دی غي وجه دا ده چې پاس پینا کار علما دي او د قشن کار مشرانه او دا هو ابن اخته به ایسه په باندې قریزو کې وشه دی شو مټي پیړه ولې وي او دا خپل کمیس مشته ولې وو چا ونه پښتنه وکړه دا کمیس اشنا ولې شته ولې وي زه خو په یګم چې وښ مړکیږم خو چې مسلمانانه زماره کمیس ته پیدا وایلی يهود دومره سدين دوی مو ویل یا رسول الله ستا په مقابل کې مډیره قوی دښمنی کړی دا هیڅ ارمان مې پاتې نه دی خو په کدار شي تقدیر کې مال الله شهادت لیکلې او شهید کیږم دا اوس په ځان شهید غړي يهود خپل ځان په حق باندې غړي چې موږ په حق باندې یو دوی مو وجه ودا وا دا فرمای سفیر زلن ها یو خوب مې ولیدو خپل خاون کې نه مې ربیله مې ویلې وې چې د دې مکینه اوس په مې اوس تورې راوخت او راغه بالکل زما په دې غیر پرې وته وی چې کله مې دا خبره دی خاون لا وکړه چې شړق زمانه ویسو په مخ باندې واله وی تل کښې دې شړې په تایید کې ودرېږي دی محمد عليه السلام اس کې دې پر مخ باندې داغ وو پیغمبر علیه السلام ورته دا داغ ولې دی د صورت حال دی رسول الله ورته ویلې هغه ستوري اوس په کومه اندازه یې نو اې دې وجنه چې دا دوه خبرې دې دې پر ځړ کې نه نوتې وي چې کله رسول الله ورته دعوت د ایمان ورکه نو ویلې لا اله الا الله محمد رسول الله نشتری حق دار د بندگی شوا در رب العالمین او محمد الله استاجر علیه الصلاۃ والسلام دا به ډیر کمالی زنانه ده چې کله ایمان راوړ رب العالمین د محمد رسول الله په نکاح کې راوځه د امتی مسلمه مور د څومره شوش مور د قیامت پورې څومره مؤمنان راځي د ټوره مور جنتی جنتی باندې محمد صلی الله علیه وسلم په نکاح کې او ډیر دیندار زنانه ډیر وکیر زنانه اې دی یوسف فضائل هغه ځان سره یاد ساتي وکړه بچی دا پوک باندې سورې ده نشوا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته زولی والا چې دا پوک باندې سوره کې ملګر لوي چې ګرځي په صدر تاو کې څوک ونی ګوري کین عام وینځ شي هغه عادیش من کوي رسول الله ورته خپل ګونډه ما تا کړه ګونډه به ورته ولي په دې باندې خپل کې چې پورته رجی کم وې دی ویلی یا رسول الله زه خو دا خپل خپل صبر ورو باندې نه کړم اکراما لکا استاد اکرام د وجنه وې دی په خپل زنګون ایسه په دې باندې شرامات کې او دغه نه بوچت پورته به سره وخاتله دومره اکرام پیم نه کې خدای رسول الله پر زنګون باندې د یهود نصارا ډیر بدبختی سنان دي چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په دښمنۍ کې واقع دي
کله پس یو غلط تحریک او کله بل او کله بل یو رجب سفر ما روان و نه په دی وخت کې زینب رضی الله عنها سره دوه خان و سفیر او شو دا کمزور و زینب رضی الله عنها لوی ویلې وی یو کې دی سفیر ورکا هغه غوسه شو لوی دی يهودن لوی ورکم زګر اخو خبر کني ول شو پیغمبر علیه السلام دومره خپه شو چې درې میش زینب رضی الله عنها سره ورانه کړه خبرې وسره ونه کړې اسلام موږ له دا خبره کوي چې د مؤمن سړي د سره تر درې ورځو پورې به دښمنی کوي ولې ښځه هغه بد اخلاق یې سخته خبرې تي واورېدل که د هغې پورې هغې سره ته درې میاشتې ورانه کوي هېڅ ممانعت په دې کې نشته اسلام د اجازه ورکړې ده درې میاشتې وروسته ورسره به دا میلاو شي او ورته وویل چې ستا سره زما راورانه په همدې به خبره باندې راغله تا ولې دې له دا خبره وکړه چې ته یهودنه یو ده بیا هغې په خپله خبره باندې عصب کې مانتیا حاصله کړه د نورو زنانو به دا فضابوله وي ته یهودی یې ځکه د بونو په دې مابین کې خامخا یو قرآنوالی او دا طبیعي خبره ده عرب دې له ذره وایي ذره دمن لانها تضر صاحبها دا د خپلې بلې بنې له ضرر ورکوي د نبي کریم علیه الصلات والسلام دا بنې دوه ګروپ و یو د عائشه بې ګروپ و او بل د ام سلمې نو دوی به ورته وویلې وي ته خو یهودی ته خو یهودنه یې ستا پلار یهودي و حیی بن اخطبه ته مونږ په خیبر کې نیولې ایسته دې به ژړل نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بشرا غردی صفیہ ولی شاله ما سر تفکی دا جنہ دے پسرا وی دا نور زنانہ مرا دا خبر کی چتے یہودی رسول اللہ ورتے وی ویتا وک کی دا دوی سر دے شمنا قشا کوا چور دے زد یو خاون بی بی دی یو پیغمبر بی بی ما چاغا محمد دے علیہ السلام او دبل خاون وی دبل پیغمبر نو سیما هارون او دبل خاون ورے رے ما موسی ورتے زما گور په خاندان کی دری انبیاء راغلی دی محمد می خاوند علیہ السلام موسی می کاکا دے علیہ السلام او هارون می پلار دے علیہ السلام ورته تاسو مال دش خاندان پیش کئ په دې خپل خاندان کې دش خلک پیش کئ چې دری انبیا تاسو په نسب ودا خبره به شي د نور بیبیان لوک نو کلی باو خاموش پات شو ډیر او خیر سنانو ډیر او چتا اتم په کې دا وشوا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بلال رضی اللہ عنہ لوی ویلې ودا ټول زنانه شته تمه نیولې دي دا یو قلا او خیمه لويسه ا دې میدان د جنگ لري کا بلال سے مخ کونو بلال رضی اللہ عنہ د شکارو کې چې داس نه نه پدې چې لار باندې ور برابر کړی چې په کم ځای کې د مسلمانانو او د یهودو په مابین کې جګړه شوې و بس د بلال سے خپل اجتهاد نو دا مخ کې شو زنانه ور پسې په اقصا باندې ور روانه کړی چې د یهودیان ټول پراتو دا مردار دې کې وجلې شي و دې زنانه او شکل د خپل خاوندان ولیدل او چا د خپل بچی ولیدل او چا د خپل ژوند ولیدل یو د می چې جوړ کړی دا لسه حالت دي چې دشمن ته دستگیر کړی وي او ستا کشتران او مشران او قمندانان داسر روپانه ته وجلی او پم دې ډګر دې بوزي چې دې زنانه او چې جوړ کړي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ملګرنه پښتنه ویل کڅ شلو شو به بلال اشرف اذا کې په ما غډګر ور وستي بلال لوګو ته سق وسه شو تا زړه کې بالکل رحم نشته تا نه شاوري چې بلی تر باندې زنانه ته روانه کا دلته دوی مړي پراته او دا کمزوري مخلوق په دې باندې روان کې په بل تر باندې به ویولې دلیل په دې باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم ډیر مشفق انسان و ما ارسلناک من تنی لګلې مگر رحمت د پاره د ټول مخلوقات د زمکه په سر باندې بهترین انسان په اعتبار د اخلاق او صابر انسان مشفق انسان زلخوی انسان هغه جناب محمد صلی الله علیه وسلم دی یو بل غزا کې دا ویلی و نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په وجه باندې خپل مجاهدین ورته مبکړه ورته وی ویلې چې څومره کسان به کېونی ولټور وښنه دیږي په خدا او شو شو سړیو دبل قوم نه راغلی او هغه دلته وسنانه او دغه سری مینا و هغه به کې تشکیر او معاشره شو صحابه ورته مونږ دی وژنو و ما وژنه کنه وژنه خو زه دې قوم نه صاحبانو سره بس نه راغلی ام دلته وسنانه او دغه سری اسما مینا و په خدا او شو سم کې غیر شو لګ می پرې دې چې هغه وری وګورم وې چې کله عمل کړو ور پرې خدا اې دې ور پرې خدا زنانه چې ول نور صحابه دره ونه ټک ټکی کې وې وژلو اقا زنانه چې کله راله دې په مړی باندې شي نظر ور پری وته دغه مشرمینه وا ای سوي د ازل اغه مړه پړک بل شو اغه مړه شو رسول الله رچتا کر گزاري ویل شي یا رسول الله د شي پیخه او شو د دې مړه پړک بل شو دغه وای ویل الای سفیکم ای انا او پتا سو کې د شي نرم دل سړی خوشی کړي به وې ما خود له دا قومنده ور کړو چې دا قومي څومره خلک پدې ځای کې دا تاسو ګر کې ټول اوج نه دا خود بل ملک نه بل قوم نه راغلو دی ولې نه پرې خو رسول الله تمره مشفق نه هم پیخه به دا او شو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نکاح وکړه د سفیر رضی اللہ عنہ سره پندې ځکی آزاد کړه به نکاح سره وکړه لیکن هم بسری سره ونه کړه وجدا و
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله حسن یقلعۃ النظار فتح شو ورته وی ویل چې په خپل ابو باندې پر دې پسنه مخړو به وای دلته صرف عقد وکي نور هم سری وسره ځکه نه کوله کې دې چې د کنانا ابن ربی ابو دې سره پاتی چې دا پاکش کله چې صحابه راکنه تیر شو نو په دې مقام کې سفیر ځلن ها ورته وی یا رسول الله وزما وینا هغه مسله علی او پاکشم ام سلمہ رضی اللہ عنہا رالا وی ویلی رسول اللہ زبی تالا جوڑا کم لکناوی دا پول وقت مطابق پس سفر مانے ودوی لکناوی چی خلق جوڑی و بالقوم لو دیگی بس زیبو جنتی دی سفر رضی اللہ عنہا ولگو چی کم بدیجا کی مناسب او بینے اور مانے اکلا مانا دا چی ہم بستری پی اکوٹا یو خیمہ کی کل چی پیغمبر علیہ السلام ایدی بی بستر دی خیمہ کی دنن نشو گر چا پیرتی صحابہ و کڑے واشولا سعد رضی اللہ تعالی عنہ ابی ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ چیزاد رسول اللہ ماما گانو کیو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چکر د خیمه نه بارو ته مجاهدین لوی ولید تر اخری وجه سره اغه ویل یا رسول الله وی د دې زنانه چې دا سفینه میږي پلار تا وجلو منی قریزو کې حویب ابن احطاب د دې خاون کینانه ابن ربیعه ستا په امر باندې استاد ترور زی زبیر سب اول اغه سخت صدا ورکړه به محمد بن مسلمه ایساغه سر قلم کې اقا محمد بن مسلمه چې عمر سے فرمایي چې زر کسان په یو خو غرزو محمد بن مسلمه ورته ځان له میدان کې خوش کړه په غالیبی کې او د دې ورونه او د دې تر زمان تر بران تا په خیبر کې قتل کړه اسه نه چې ته ودشي او دا تا قتل نکي ودنه وجني د صحابه سمره مين او د محمد صلی الله علیه وسلم سره سمره مين نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ملګرو تسلی ورکړه چې زه تاسو خپل مرشول لاړ شي او په دې وخت کې دې په صدق باندې ایمان راوړې ده ان شاء الله مال زره نشرا کولی او زمونږ الله رسول الله پته ایت کړي چې ارسو د پیغمبر په خلاف باندې غلط نظر او عقیده لري هغه کمې بیګنه نه کومه کې سره ګډیر واقع د ستر شي ویلي لسم په کې به دا وشو دلته سوال راغی چې دې ځکه تقریبا درې نه وکسان د جانب مقابل په خیبر کې مردار شو درې وکسان څنګه شهیدان شو چې په دې کې دوه وکسان هغه د صلح حدیبی ورا کسان اقا بهترین صحابه چې جنې زیر ورکړي شي ویلي یو په کې هغه سره چې هغه دلته ایمان راوړو نو درې نه وکسان په هغه کې وجه شي ویلي او دریش کسان د محمد رسول الله ملګری شهیدان او به قوی ملګری او اغه ملګری چې رسول الله ملګری بس هغه امت او جماعت نو په دې وخت کې څنګه نبی کریم علیه الصلاه والسلام وعده کاوه تمام خلق دا وښه وعده ولې د شي وخت وکي لږ زره باید وقفه شوي وي ځکه اغه لوی قومندانان په دې کې لاړل دریش صحابه شهیدان کېدل دا ډېر غړ زورو علماء دې ډېر وجه ذکر کړی دي دوه داري یو زمون حالات دي او بل رسول الله حالات دي زمون په وخت یسو شهید شنو به جزې پځې مونږه وسکه به صبر ای خپګانو نه کار کولی شهید شو څنګه شهید شو فلان خو چې کم سره په قران او سنت باندې دغه بصیرت خلاص شي وي هغه چې کله شهید شي دغه خپلوان نو وي الحمدلله نبی کریم علیه السلام دا وعده په دې باندې باندې کتل ته صحابه څخه خپم بنو اې دې مثال په خارج کې درکستا یو بچي ترې چې کله دوبه له ولېږي یا سعودي له ولېږي د خدمت لپاره د مزدوري لپاره ټیګ د چستانو جدا کیږي او د اجازه کې سوري کې ځړې په څیر درد کوي خو چې کله الته ورسې دوه تاله ټلیفون کې او دا خبره وکړه چې ایز ما خپل رډې لري او ناشته منصب باندې زول لګیدم او ډیر راحت کې ځای ما نو ګوره بچي دې الته خو ته دلته خوشاله نبی کریم علیه السلام د سعد سمور له ویلو وې زمونږ څومره شهیدان دي هغه ټول جنت لا دلته دا دروش مجاهدین شهیدان شي دي خو لیکن جنت ته لاړې شي جنت ته لاړې آیا خفغان اوس پکار دي خوشالي پکار ده خوشالي هم دا چې محمد صلی الله علیه وسلم دی وعده وکړي دویمه وجه دارا چې پاره وخت کې در رسول الله دا ودونه شو دا غره ملګرو به تکلف او دا خو موږ تاسو کې تک وخت کې په تکلف باندې بنا دي صرف دې یو کار باندې څومره خرچه وشي او په دې کې هغه انسانان چې هغه گمراهان دي په جمو جمو باندې ټنګ ټکور مخ کې جمو جمو باندې ورستا په دې کې شراب باندې یو شبل او بل دا غوي دا ودونه ډیر به تکلف باندې و نو ایدی وجنه نبی کریم علیه السلام د سفیر زنه سره وادو کې روان چې شم فرض باندې انشاء الله کې چرته ژوند دیو نو به په دې کې اوسو جهادونه او سو غزاګان نوري وشوي چې پاغه کې فتح څنګه رااله او په کوم کیفیت باندې وشوا ځکه د خیبر په غزا کې رسول الله الله دا تسلی ورکړی و چې دا به ان شاء الله مات ز تعالی درکوم بغیر د جګړې نه او بغیر د تکلیف نه او دا کوم تکلیفونه چې پکې راځي دا تقدیر کې لیکل شوی و رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې نصیب کړي.